یو بوډه مورا د زمز چا تخت ولې ده پولیس ولې ده تورا د امرجنسی صاحب او د ولاړ ام سی ٹی ڈی سی پولیس ته ما ته پټابا تر شه پټابا په کنټینر کې 28 کسان پاتو ډوړن کړو په کنټینر کې قسم په خوري وادي کې وجر ته خنو وزیر نو میو ما میجر صاحب ته چې میجر څه کو نه کړی دا چې د طالبان له دوی وړه ده تو خو دې من زهرای په کونه کې ساتي سه ملا کو چھوڑو لګی دا ته پوسټه کې مورا سه ملا قتل چړی وغه صاحب کو نه کې پروته پی سی بچا خر وشته ولا هغه دنده ګرځي وہی مزید دلہ چکن دے تے پرستن نہ پاسے دا تشکر دے او تو سو میڈیا والا تھا زما تو سو درو کو لیوے پجری مو خبرہ کس سنگ مرسو او خود پرستن نہ پاسے دے لو اولنٹی کوتر کے کو او پ غزگی کے گردو ولو 28 کسانو قسم پ خودے لے کر چرگوڑے پر بزورن کڑو پ کنٹینر کے ما دے سر روا چھوڑ کم دے میدا زلو دے دے ولا تمارے گو کو اگم گوڑے قسم تے 10 روپے ما دے جیب اور کلے یہ والی کی وشت ہے وزیر نو پیسوں کو نہیں کرے دا سد پختون بچے دے غریب بچے دے نہ سی پولی کڑی دی تو بس ما در اس خط شو ما زرا مورا جامع ور کلے لیکن پس لا مت پیندور دے پس پخ بار کرا دو دی میڈی وچ جلدی تش کر دیتا دستن تش کر دیتا دوستن تے چوتے تو خوب دو بجے اڑے بے پدگی کی گوزے بے ساتنان گوزے لے کمبج دے دا خیر او گوزے دے دو نا پیرن کے پر دو نا ڈو کے نہ پولیس مڑ شو نہ پوجی مڑ شو یہ وجی دولا او ودنان او اتش سنو مڑ شو مرور ادھ سے کار چیت بالکل میڈیا ہم غلطی کہیں دا پاکستان فوج اور سی ٹی ڈی سے دا دا پختون دا پارا جوڑ لے کہ دا دا پنجاب دا پنجابی دا پارا جوڑ لے زمان دا پختون دا وینے بتی ہو کہیں دا نا دشگرد ہو غریب ہو صرف اور صرف دا توری اکڑی دا کسان اور دا غریبان ہو مر گرے ہو اولی سے قسم میرے پرداد تو خوری چی ما پخپلے پا کانٹینر کیو دی چوڑن کڑو روٹے نو آچے نو پخپلے ہم رکی دل دا مر خوتے خو اتیش فرز تو سڑے پر کنٹینر کے زوران کے تو پاپ سودا کی تو گھنٹے کے زما مر شما وہ ظلم شے دے او قسم میرے پزا دے مورے ما تے جڑل ما زما مورے پتہ اسپتال کے مرجانی ستو خیر آ گئے سوال میں تو بتا 100 روپے والا ما گاڑے ویڑو اے بٹا با تور نہ ما خدا سے قسم پر تو وزیر نے میوا دے کو پتہ سری وشتے او کنٹینر کے مر پروتو لا الہ الا محمد تو چتی شے سنور تے کر پرامو چ گٹی نہیں ولیو مدے اسپتال اواز کیڑے میجر صاحب نک دے بے مان خلق غزی بے گوری چھتا تند پہ کسو پراتے دی 24 گھنٹے منگے حراست چھنے ساتو آیا دا دشگرد دا غلط خلق ستا پہ بٹا بات کی دیرے دی ستا سای منو زہرائی دیرے دی ستا سای مولا احسان پہ ترکو کی باہی بازت دی ستا سای مولا مولی سے بچیش چڑی والا گلاو کر دی اور عزیز اللہ غریب جی طرح کی پسڑک نلے گیا اگر شمیت پہ جلی مقابلہ کی وجنے نو ظلم شاہ اللہ نت شاہ پہ دی حکومت شاہ پہ دی میڈیا شاہ اور دی پاکستان باندے شاہ دا کله مې څو خبرې راډم وټک دې.